بسم الله الرحمن الرحیم. Colorimetric Titration او دې ته موږ ډوپلیکیشن میتھډ هم یو ډوپلیکیشن میتھډ او همدا میتود لږ ډېر استعمالیږي، حالانکه اوس خو فوټومیټري او سپیکټروفوټومیټري ده هغه ډېر استعمالیږي، خو پخوا دا میتود نه ډېره استفاده کېده. کلوریمیټریک ټایټریشن کې په دې میتود کې لکه څنګه چې ډایلوشن میتود کې یو سټینډرډ سالوشن جوړېده او هلته موږ ډایلوټ کوو. په کلوریمیټریک ټایټریشن کې یو سټینډرډ سالوشن جوړېږي خو موږ غلظت د هغې زیاتو، یعنې یو سټینډرډ سالوشن وي خو د هغه غلظت چې دا موږ شی کوو دا موږ زیاتو. څه کوو چې موږ یو ټیسټ ټیوب اخلو، هغې ته نسلر سلنډر موږ یو نسلر او په دې کې په دې نسلر یو سلنډر کې موږ چې اچو چې unknown solution اچو پلس ریجنټ اچو او پلس واټر اچو. یو مثلا د ټولو حجم چې دی تقریبا 50 ملي موږ نیسو، 50 ملي. په بل کې موږ بلینک سالوشن اخلو، بل یو نسلر ریجنټ اخلو، سلنډر وبخئ، دا خو زموږ انناون دی او دا به یو خاص رنګ چې دی دې کې معلوم ریجنټ موږ واچو، معلوم انناون سالوشن موږ واغست او حجم د موږ 50 ته ورسو. په دې کې موږ معلوم مقدار رینج داخلو، څنګه چې موږ په انناون د پاره غستو، صحیح ده. او دې کې موږ اوبه اچو، مثلا حجم د دې دواړو موږ 50 ته ورسو یا کم. حجم موږ د دې 50 ته ورسو او دې کې موږ د بیورټ نه دې کې موږ سټینډرډ سالوشن اضافه کوو، یعنې هغه سالوشن چې د هغه غلظت ماته معلوم دی. نو بره نه زه سټینډرډ سالوشن په دې ته موږ بلینک سالوشن یو، د بلینک سالوشن کې زه سټینډرډ سالوشن ور علاوه کوم او دا دواړه زه یو سټینډ کې یو پای کې اکدم دواړو رنګ مقایسه کوم. کله چې ما سره د دواړو رنګ یو شان شو، د انناون سالوشن او د بلینک سالوشن کې چې ما ریجنټ ورچو دې رنګ یو شان شو، که چېرته موږ ریجنټ ډېر ور اضافه کړو، صحیح ده 2% تقریبا زیات و، نو بیا خو به داسې وکړو چې مثلا موږ 4 ملي یا 10 ملي موږ اضافه کړو، نو بیا چې زه د دې حجم رسوم 50 ملي ته، بیا زه 50 ملي ته نه رسوم بلکې د دې ایکس مقدار چې کوم ایکس مقدار ما دې کې اچولی هغې ته به حجم زه رسوم. لکه ډایلوشن چې دی دا هم اغېز کوي ما سره په رنګ باندې. نو که دې کې ما ایکس ملي اچولی سټینډرډ سالوشن، نو زه باید بل ځل دا ایکسپریمنټ تکرار کړم او هغې کې زه ایکس ملي اوبه کمې واچوم. ما ته خو اندازه ولګېده چې مثلا دومره، او بیا زه دې دواړو رنګونه چې کوم مقایسه کوم، که بیا هم ما سره اضافه راغلل بیا به ترې نور اوبه هم کمې یا زیاتې کړي چې دواړو حجم هم یو شان راشي او رنګونو غلظت هم ما سره راشي، دا موږ سره یو شان راشي. او بیا د فارمول څخه
موږ کولی شو چې موږ څه وکړو، موږ معلوم کو د ان ناون سالوشن غلظت موږ معلوم کو. ځکه دې نه خو موږ ته پته ولګي چې ان ناون سالوشن غلظت څومره د سټینډرډ سالوشن غلظت ما سره په لاندې کې څومره راغی. د هغې نه زه کولی شم چې د ان ناون سالوشن څنګه دواړو رنګونه یو شان شو، حجم یو شان دی، نو زه د سټینډرډ سالوشن نه د ان ناون سالوشن غلظت شی کولی شم زه معلومولی شم. د دې میتود ریلیټیو ایرر چې دی، ریلیټیو ایرر دا تقریبا 2.5% پورې امکان شته چې دا موږ سره غلط دي. او خو موږ پخوا موږ دا ډېره زیاته د دې نه استفاده کوله. نو په کلوریمیټریک ټایټریشن کې یو سټینډرډ سالوشن جوړو او سټینډرډ سالوشن بلینک سالوشن سره اضافه کوو تر څو پورې چې د دې محلول او د نامعلوم محلول چې هغې سره ریجنټ اوبه دي د هغې دواړو رنګ یو شان راشي. نو کله چې یو شان رنګ راغی د مطلب دی چې رقم مواد به هم پکې غلظت به هم د دوی یو شاني. نو د سټینډرډ سالوشن نه موږ کولی شو چې بیا ان ناون سالوشن شی پیدا کړو، د ان ناون سالوشن غلظت موږ پیدا کړو. او په دې کې موږ که موږ سره سټینډرډ سالوشن بیر لیمبرډ لا نه تطبیقېږي، موږ کولی شو دې نه استفاده وکړو. یا که د سټینډرډ سیریز میتود نه استفاده نه کېدلی نو موږ کولی شو چې موږ د دې نه استفاده وکړو. د اکورېسي په نسبت د نورو صحیحوالی چې دقیقوالی د دې میتود په نسبت د نورو چې دا موږ سره چې دا موږ سره زیاته ده. اوس موږ کلوریمیټریک ټایټریشن په خو ډېر نه استعمالوو، خو دې په ځای موږ اوس پوټومیټریک ټایټریشن استعمالوو. پوټومیټریک ټایټریشن خو شرط به دا چې بیر لیمبرډ لا به مني دغه محلول نه دی ده، بیر لیمبرډ لا به مني. نو موږ کولی شو چې پوټومیټریک ټایټریشن نه څه وکړو، موږ استفاده وکړو.